أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Dear students, I'm Ustaz Teacher Engineer Kalimullah, Director Bright Future Institute Batkhela Malakand. حاضر یم ستاسو سره د MS Access کې مونږ نن پروجیکټ نمبر 2 هغه جوړو او دا پروجیکټ چې دی نو دا د فی سیستم ډیټابیس دی. دا په MS Access کې مونږ جوړو چې په MS Access کې د سکول د فیس لپاره د هغې د کلیکشن لپاره او د هغې د ریکارډ مینټین ساتل لپاره مونږ کم ډیټابیس جوړو. نو هغې کې به فایده دا وي چې هغې کې به ډیټا ډېر په منظم انداز باندې په ویل ارګنایزډ او سټرکچر فارم کې هغه ډیټا پرته وي او هغه ډیټا چې کله په ویل ارګنایز او سټرکچر فارم کې پرته وي نو په هغې کې به ډیټا انسرشن نوي ډیټا ایډیټ کول هغه سرچ کول په هغې باندې مختلف اپریشنز کول دا به ډېر زیات اساني. راځئ چې دلته اوس باقاعده طور باندې د MS Access د دې ډیټابیس د جوړولو باقاعده آغاز وکړو او دا به بالکل تاسو ته د پښتو ژبه کې سټیپ بای سټیپ دا تاسو ته میلاویږي. ډېر په اسانه باندې تاسو که زما دا سټیپس فالو کوئ دا یو لیکچر چې تاسو اورئ نو ډېر په اسانه باندې تاسو د دې نه د MS Access کې د خپل سکول لپاره د خپل کالج لپاره د خپل اکیډمي د انسټیټیوټ لپاره یا د بل ارګنایزیشن لپاره د فی سټرکچر یو منظم او یو بهترین ډیټابیس ډېر په اسانه باندې جوړولی شئ. راځئ چې شروع کړو چې په دې کې به دا ډیټابیس څنګه شروع کوو، دې کې به دا ډیټابیس څنګه جوړو. د ټول نه مخکې حضور راغلمه Access ACCESS دا مې ولیکو. Access دا ما پروګرام کولاو کو. دلته راغلمه بلینک ډیټابیس ته. په بلینک ډیټابیس کې زه دلته راشم او دا ویمه چې زه فی سیسټم فار برایټ فیوچر انسټیټیوټ BTK په دې نیم باندې زه دلته یو ډیټابیس کریټ کول غواړم. دا به کریټ کړم، دا مو نوم ورکوم. په ټایټل بار باندې تاسو ګورئ چې دلته دا نیم زموږ سره پراپر دا راغی. اوس په دې کې به مونږ باقاعده طور باندې آغاز کوو د ډیټابیس. چونکې مونږ خبره کړې وه چې ډیټابیس جوړیږي نو هغې بنیادي کمپوننټس چې کوم وي د هغې بیس چې د هغې فاونډیشن چې د هغې بنیاد چې نو هغه ټیبل وي. نو مونږ ټول نه مخکې ټیبلز کریټ کوو. د ټیبلز کریشن دپاره زه راشم کریټ ته، ټیبل ډیزاین ته. دلته ما ورکو آی ډي او دلته مې ورکو آټو نمبر او بیا مې ورکو سټوډنټ، دلته مې ورکو ټیکسټ. دلته به دې آی ډي له به پرایمري کی ورکمه او دا ټیبل به سیو کمه د سټوډنټ په نوم باندې. دا ټیبل ما سیو کړو، یو ټیبل کریټ شو. دویم نمبر بیا به راشم ټیبل ډیزاین ته. دلته به بیا ورکم آی ډي، دلته مې آټو نمبر ورکو او بیا راځم دلته کلاس او کلاس چې دی دا هم ټیکسټ ما د دې ډیټا ټایپ واخیستو. دې له به هم پرایمري کی ورکو، دا به سیو کړو. د کلاس په نوم باندې دا ما سیو کړو، دا مې بند کړو. دریم ټیبل چې دی هغه به جوړ کړو ټیبل ډیزاین ته. دلته راغلم آی ډي، دا مې آټو نمبر واخیستو او دلته مې ورکو رول، مطلب رول نمبر، رول او انډرسکور نمبر. دې له مې دلته ورکو نمبر. دلته مې دې له آی ډي له پرایمري کی ورکړله، دا مې سیو کړو. د رول په نوم باندې مې دا ټیبل هم سیو کړو. درې ټیبل هم کریټ کړله. څلورم ټیبل بیا کریټ ته رالم، ټیبل ډیزاین ته رالم. بل ټیبل چې دی هغه زه کریټ کوم آی ډي، دا مې آټو نمبر واخیستو. بیا دلته ټوټل انډرسکور فیس، دا
هم د نمبر په ډیټا ټایپ باندې دا ما سیو کو د فیس لپاره مونږ بل یو ټیبل کریټ کو دې له مې پرایمري کی دلته ورکړله او دا مې سیو کو د ټوټل انډرسکور فیس په نوم باندې دا ما بل ټیبل دا کریټ کو پنځم نمبر او د دې لاست ټیبل چې دی هغه کریټ کو ټیبل ذهن ته رالمه دلته مې آی ډي واغستله آټو نمبر دلته چې کوم دا مونږ څلور ټیبل جوړ کړله دا څلور وان ټیبل یې اوس دلته په یو ټیبل کې را بندو دې لپاره د ډیټا ټایپ ما واغستو نمبر دا به اوس تاسو وایئ چې دې د ډیټا ټایپ ولې مونږ نمبر واغستو د دې بیسیک وجه دا ده چې دا کله بیا زو وروسته دا زو کمبو باکس ته کنورټ کوم نو په هغه ځای کې زموږ دا په کار راځي نو ځکه ما د دې ډیټا ټایپ چې دی دا ما نمبر واغستو او داسې د دې نور چې کم دغه دی فیلډز دي د هغې ډیټا ټایپ هم زه نمبر اخلم کلاس او بیا مې ورکړو رول انډرسکور نمبر دا مې نمبر واغستو او زه ورته وایم ټوټل انډرسکور فیس دا مې نمبر واغستو بیا ورته وایم چې ریسیوډ انډرسکور فیس دا مې نمبر واغستو او بیا ریمینینګ انډرسکور فیس دا مې نمبر واغستو دا ما مختلف فیلډز واغستله دلته مې دلته دې ټیبل له چې دی دلته دغه ورکړو او پرایمري کی مې وله ورکړله دا مې سیو کړه او دا زه سیو کومه د مین مینیو په نوم باندې دا ټیبل ما د مین مینیو په نوم باندې سیو کو او دا مې کو اوکې دا مونږه یو سټیپ کمپلیټ کو په دې سټیپ کې ما څه کار وکړله نو دا کار ما تاسو سره شیر کو چې په دې کې ما د کلاس په نوم باندې یو ټیبل جوړ کو د مین مینیو په نوم باندې رول نمبر او د سټوډنټ او د ټوټل فیس دا 5 ټیبل چې دی دا مونږ په دې اولني سټیپ کې دا کریټ کړله امید لرم چې دا اولنی سټیپ به تاسو زما سره سټیپ بای سټیپ پریکټیکلی کړي او دا 15 ټیبل چې تاسو کریټ کړئ د هغې نه بعد به انشاءالله په لیکچر نمبر 2 کې د هغې تفصیل بیا بیانو او هغې کې به بیا د نوي لیکچر سره بیا میلاویږو اوس ورکې زه خپل ټیچر انجینیر کلیم الله ته په لوی الله سپارم د الله په امان